السلام علیکم ملګرو څنګه امید لرم چې خبرې په نننۍ ویډیو کې به زه تاسو ته ښیم چې تاسو څنګه په خپل فیسبوک کې فالو آپشن ناولئ. د هغې فایده دا ده چې کله تاسو 5000 ملګري پوره شوي او تاسو کې کله فالو آپشن ناولي په خپل آیډۍ کې نو بیا چې ستاسو څومره هم ملګري وي ستاسو هغه آیډۍ ته راتلی شي او ستاسو ملګري جوړېدی شي. نو د هغې غونډې طریقه کار به زه تاسو ته په دې نننۍ ویډیو کې ښیم. نو که ویډیو خوښه شوه ملګرو سره خامخا شیر کړئ او که زمونږ چینل تاسو نه وي سبسکرایب کړی نو زمونږ مجیب اکمل افیشل چینل وسه سبسکرایب کړئ. زه ویډیو طرف ته ویډیو شروع کوم. د ټول نه مخکې به تاسو لاړ شئ خپل فیسبوک به کولاو کړئ. چې په خپل فیسبوک هم کولاو کړئ بیا تاسو ته په دې سایټ کې دا درې لاین ښکاري په دې باندې به کلیک والئ. بیا به راشئ لاندې ښکته دلته به لیکلي سیټنګ اینڈ پرایویسی په دې باندې به کلیک والئ. بیا به په سیټنګ باندې کلیک والئ. بیا به لاندې راشئ دلته تاسو ته لیکلي دي چې فالوورز اینڈ پبلک کنټینټ په دې باندې به کلیک والئ. چې په دې هم کلیک واستو نو دا اولنۍ به هم پبلک کوي دویم به هم پبلک کوي دریمم به پبلک کوي او څلورم به ایوری ون کوي او پنځم به بیا پبلک کوي. ټیک شو دا هم چې دغه شان ون به پبلک کوي واحد دا یو به ایوری ون کوي. ټیک شو بیا به دیزې کې نه وځئ. چې دیزې کې نه ووتئ نو بیا تاسو ته دلې لیکلی چې هاو پیپل فاینډ اینڈ کنټیکټ یو. چې په دې باندې کلیک واغستو بیا تاسو ته په اولنی سر باندې چې کوم ښایي هو کین سینڈ یو فرینډ ریکوست په دې باندې به کلیک والئ. نو دا به ستاسو هغه کې ایوری ون باندې به دا به تاسو فرینډ اپ فرینډ ټکوي. چې په دې باندې دا فرینډ اپ فرینډ باندې مو کلیک واغستو ستاسو پالو بټن به هلته آن شي. نو چې کله مو پالو بټن آن شو نو بیا به ګورئ څنګه را به شي په دغه خپل آیډۍ باندې به کلیک والئ. بیا چې خپل آیډۍ باندې کلیک واغستو بیا به دې درې ډاټ باندې کلیک والئ. ټیک شو او بیا به دا سترګې غوندې چې تاسو ته کوم ښکاري ویو په دې باندې به کلیک والئ. ټیک شو چې په دې هم کلیک واغستو نو تاسو ته یې نه دلته زما په دې باندې تاسو ته ښایي چې نه فالو آپشن په دې باندې آن شوی دی. ما خو د مخکې نه آن کړی دی خو دغه طریقه کار باندې به وکړئ. نه دغه فالو آپشن پکې راغلی دی په دې بس چې بیا تاسو ته څوک فرینډ ریکوست کوي نو دغه فالو آپشن به تښکاري. نو امید لرم چې ویډیو به خوښه شوي ملګرو سره یې شیر کړئ.